Bismillahirrahmanirrahim. Grana urdin kutun ko zay matab han ta sugore dawah Malakand TV. Grana urdin kutun ko ragaliyu sharif abad alaqi ta alte chiz munga kam yaror de agar tournament rajor kala de yakinen khabar da chiz munga pazay ki da mazigar yaksar zia munga da zwanan chidi da payo sapasi garzi suk wheeling ki suk nashi tamashi ki no dagi da wajina chikam di no munga di yaror delta da tournament rajor kala de aw dagi chi nan kam opening ushu no dagu sarbam da khabari ko chida ga soch di sangara لله چې د ځوانانو د پاره او بل خصوص زمونږ د ځوانان چې په گیم کې مبتلا شي نو یو خو به د دوی فټنس خوم کېږي د هغه کم کسان کم شازلمی چې گیم کې نو هغه چې دین او هسپتالونو ته به هم تګ را تک ډیر نه کوي او په دغه حالات وبم سره سو خبرې کو او دوی سره به د ټورنمنت په دی حواله باندې خبرې اترې کو ویجان اسلام علیکم وعلیکم السلام ویجان دار ته وای نوم دې سدي نوم کوم خالد څنګه دی خالص یو دارته وای اساس سوچ داسې ذهن لراغلی چې دا دومره شازلمی تاره یو ذکر لو په خپل منس کې لو بکی یره جی زه په خپل مخه بهر پاتې کیږم چې په چټه را شو چې بس دلته اکثر د علاقانو سره شو دلته د ماحول د سی و چې ټول ار سره ګډ وډو نو ما وی چې یو بد علاقانم خوشاله شي بل لا لو به دا یو داسې شی دی چې مثبت طرف ته واړه او دغه بوزي لکه نشو ته ماشو د دینه محفوظ ساتي نو ما وی چې لکه غوی به مشغوله می او زمونږ به مشغولای وته بناسي او دغه دغه په دغه باندې می دا ټورنمنت جوړ کړ او بل دا دی چې زمونږ په دې ځای کې ګراوند ما ډیره غټ کمې دی زه چونکی د پیپل پارټي سره خپل ځاني تعلق ساتم دا غي ورکر به حیثیت باندې خو اوس چونکی زمونږ د پارټي حکومت نشته خو دا امید لرم چې لکه زما د خپل لیډرشپ نه دا امید دی چې په راتلونکي وخت کې ان شاء الله غي را روان حکومت کې به هغه دل ته ګراوند هم جوړ کړي او د علاقانو لپاره موږ ښه ماحول ورکړو ان شاء الله خالد بھائی دار تو وای د کوم کوم علاقونه چې دین خلق زلمی ستا سره بیت یو کوم کوم خلق او ستا سره یې سیغه سی دلته به ټورنمنت کې غیر خپل ځانی خو ما سره زبون عمرګری دی هغه امراته سوال جواب کړي دی ما ته خپل ځانی او لکه د مومند یو عمرګری دی سه هغه امراته سوال جواب کړي دی او نور د چې د بټخیلی یو د اگری یو د یو زیبل جن کسانو راته سوال جوابونه کړي وس موجوده زمونږ سره چې دین مونږ دغه سورزو کې را جوړ کو وس را سره ټیمونه کم دی او زمان نور کسانو تم دا دغه چې خو بهترین ماول دی خو کولی گراوند دی او لکه خو دغه دی او اغی دین په کیسه والی وړي او چې را دي شي خالد بھائی اکثر کو مونږ وګورو په کرکټ کې اکثر داسې خبره لاړو چې یار یا ډس سیټ ته خبره لاړ شي خلک کلاړیان په یو میز کې وران شي دغه صورت حال من یو سو خبرې اترې وکي یاره جی دغه صورت حال خو زما په نظر کې وو د دې د وجه نه ما په اوله کې د خپل ډرا کې د لیکلي دي چې لکه ګراوند ته هر قسمه وسله راوړو په بندي ده اج کدا کې لړی او کدا تماشایی ګراوند ته بقت یې څوک وسله نه راوړي د دې د پاره زما خپل دغه د سر څه دی وغه چا سره ثبوت شو وغه کا سره بز بازه کې دی زیاتره خلک اکثر بالینګ کوي هغه یا نوشي یا وایش یا دا خلکو دا بالر اکثر د کپتان سره بیا روي خنوي اي خلکو ته سویل غواړي د یاره دا خو چې کم یو ځای کې یو سړی پر داسې ټورنمنت جوړ کی نو دا لکه دا غو مثال بیا د کور یو غو په غځي کې بیا لانجې کوي جګړې کوي دغه کوي کنه نو دا لکه بیا سې د پښتون به هر خبره ده او زما خو خپل ځاني ز پکې نه جنګيږم خو ما خپل ټیم پکې دی غوي تمیم دا ویلی چې ګراوند کې غلط خبره و نو زه به تاسو خلاف یم او لکه کم چې اصول دی هغه به زما د پاره مې د بل لپاره به خالد بھائی پہر کے رات دو یا خلق مرگری بتا سو گوریم تا سر بہر قسم خلق رابطی کی ستا سو دری ٹورنامنٹ یو کس تسر انٹری آخری داغی چارج ستا سو کی خو دی دی یره زمون خو چې دین زما د دې ز په خپل د مسروبیات سیوا دي نو د دې زما دوه کسان دي بلې رامان او یو علمزیب او په دې ډرام دی نمبر هم دا وی ورګړی شي دی په دې دغه مندي او زم 5000 انٹری دا هونډا موټر سایکل دی بکی او او دا غوی سره رابطه کولای شي چې هغه باندې نمبر دی دا غوی سره دی په هغه رابطه وکي که څوک پولیس آی زمونږ خو د یونین کونسل غړي عثماني خیل سره تعلق ساتو درګي او دا چې د ویلج کونسل چې دی نو دا سیدرا جوړ لې شریف آباد باندې یادي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه آفتاب جان بھائی چې تاسو دلته رالې او د دې ټورنمنت په دغه پروګرام کې زموږ د دې ملګرو سره زموږ سره تاسو شرکت وکړو باقي زه به تاسو ته وایم د سپورتس په حواله باندې وی چیرته چیرته ګراوندونه آبادی نو هلته به هسپتالونه مطلب دی چې هلته لکه ویجاړي هلته به په هسپتالونو کې څوک نه بلا سپورتس دادا
چې ګتا سو ګورې نو بیا خصوصا زمونږه ک باندې دی او ک اسپیټال نه دی ک دغه دی لکه مطلب درې چې راک دغه بازارونه نو پاغي کې د منشیاتو په حواله باندې نن سبا ډیر زیات ک ماشومان دی او ک غټ دی نو مطلب درې چې دغه دغه طرف ته توجه ډیر زیات ده نو د سپورت سره مطلب ک د مازیګر د ګنټنی ما مونږه سپورت لور کو نو دغه توجه چې کوم ده نو دغه بم لکه زمونږه بل رختوري بل درې شي دا کومه بيماري ده نو په دې بيماري کې مطلب درې شي رزدي خالد بھائی تھڈیر زیاد داد ورکم چر دی بیماری او پدی ٹیم کے مطلب دے چر دی دا سی دا ایکٹیویٹیز لگ دی راجوڑ کلو او دے خلکو دا سوچ اغه دا خفغان سوچ او غبل سے مطلب شاغي دی دا اغه خفغان دا طرف دا بل سائیڈ تواڑو نو دا ہم پک مطلب دے چر یو پلس پوائنٹ دے او دا سی نور مرگرلم مطلب دے چر دا قسمہ ایکٹیویٹیز راجوڑول پکار دی او چر دا ملگری چ کم دینو چر دی دا توجہ دا غلط او دا خراب او یا مطلب دے چر دا منشیات نا ڈیڑھ لکھ تراوڑی نو ڈیر زیات خبر ڈیر زیات مننه افتاب سستا سولیر لري مننه چې تاسو را لې دي زموږ د علاقې د پاسمنده دا زموږ د روډ د خالد احمد سنگر دوی دا چلته دا یو ټورنمنت جوړ کړی دی نو خدای ډیره ښه دغه کړی دا د ایکټیویټي سره د دې ګراوندونو سره چې دا بعد یې هسپتالونه به ویرانی نو ډیره ښه خبره ده ستاسو بیا مننه کوم زموږ د علاقې پاسمنده دا دا به مسله لګ مخکې شي کچرته سیاسي خلکو لیډرانو دلتا دا گراؤنڈ دغه پکې وشي چرتا بسم الله الرحمن الرحیم ډیره د خوشاله خبره ده زه وختي ما التم خبرو کله وسم وایو چې دا خالد بھائی ډیره زیات شکریا ده کوم چې موږ له عزت امر کو او دې ده کې دا ینګ جنریشن راغون کړي دي او دې ته دلتا کې یو خو انټرټینمنټ ورکي نو ظاهر خبره ده چې په کم ځای کې گراوندونه آبادی التا اسپیٹالونه شړی مازیګری کې دلته خلک سپورتس او د تاسو تماشې لري شي سو گیم کوي سو غب شپو لګي او یو خوونت ماحول د بیرو وران ورانو زینو ناس او پاسو نه خلک راغون رمني شي او دلته راشي کیدی نو زه دا هم چې دینه بل خپل حق کار نشته دي باقی د چل دي چې موجوده حکومت راغلم د سپورتس په نوم باندې دی زمونږ وزیر اعظم صاحب چې کوم دی هغه هم یو سپورتس مین دی او دا هغه نه مخکې هغه په سټیج باندې په کنټینر باندې 22 سال نه هغه به دغه چغې واخلې چې رضا په هر یونین کونسل کې سپورتس ګراوند سازومه هلته به ایکټیویټیز یا هغه به دغه به هغه به خو ما په خیال باندې هغه لتر د څلورم کال شروع شو عملی جامع هغه لور نه کړشوله موږ یې نو داسې دا عمر خلی ینګ جنریشن زمونږ لګیا دی او د غرب د سیمه کې داوم یو شاملات ته داوم دی چې لوکل انډیا د کلچر هغه وګختل نو دی چې کوم ګراوند جوړیږي د دې نمخ کې زمونږ وخت تر شوی دی نو مونږ په درګای کې جوړ کړی دی په بدرګا کې شته دی په هاریان کوټ کې شته دی په کوټ کې شته دی مونږ خپل وس مطابق اعلان کې مونږ په پوزیشن کې محمد ریشا بچا په پوزیشن کې بیا مونږ خو سپورتس لا خټ ټایم ورکړ دی نن هم داغه دا سپورتس لا د ټیم ورکولو دا سمرات چې زه د پټي ورکوټي ورکره ما د مرګرو علي عزت را کو دل تیار واستو او په موږ باندې هغه اوپننګ سرمنی چې کوم وغیرہ باندې وکړل نو دا صرف هغه د خلکو هغه مینا و چې زمونږ د سپورتس سره مینا و نو خلک مونږ سره مینا کوي او دا د اوپننګ میچو د دوه کلو په منس کې ده نو دعا کو چې الله پاک دا ټورنمنت په خیر خیرت سره په اختتام ته ورسوي موږ بہت سارا پورا پورا کوآپریشن اور زو خو بیا با اعلانات پا فائنل کے بکو کا خیری کمیٹے دا پارا دا 5000 روپو اعلان کوما چې کم سے کم دے سپورٹس والا دے کھلاڑیانو لچے تھے وہ بھی وہ فروڑی کہنا ہے